په 20 سپتمبر د پاکستان تحریک انصاف د جلسې دپاره الیمین ګنډاپور صاحب خپل زیاتره صوبایي اسمبلی امپیګانو د قومي اسمبلی امنګانو او ورسره چې کوم زمونږ دغه د پارټۍ سینیټرز یا د دې نه علاوه د پارټۍ عہدیدارانو هغې کې انصاف یوت وینګ او سټوډنټ او د ټولو ته چې کوم دی پیسې هغه ورکړي چې په دې جلسه کې تاسو ګاډي وکئ او خلک راولئ او خلک چې کوم د شرکت د هغې یقیني کړي او په هغې کې د ټولو نه ښکله واقعه دا وه چې کله په وزیر اعلی هاوس کې پیسې وزیر اعلی صاحب تقسیمولې هغه کس راغلی هر چاله 2 لکه روپۍ چاله 3 لکه روپۍ دا یې ورکولې نو ارباب شیر علي د پیسو اخیستو نه انکار وکړ د پېښور MNA دی ارباب شیر علي چې انکار وکړ نو زمونږ یو زنانه چې کوم دلته MNA ده شاندانه ګلزار صاحبه هغه ته کتینا له مال راکنه هغه ته چې ته څنګه کې به ځان لیته والی یاږي نو د هغې دا کال نه مخکې یو بل MNA پاتې شوی و د پیرې MP شپ الیکشن صوبایي اسمبلی دغه ته ولاړو هغه چې کوم دی نو نیمې هغه واغستې او نیمې شاندانه ګلزار واغستلې یعنې داسې قسمه کارونه هم شوي دي بلا خلکو انکار هم کړی دی هغې ستنو انکار کړی دی نو د دوی خپل چې کوم هغه د فام 45 والا MPs دی هغوی هم ورکړي فام 45 MNAs دی هغوی هم نو بلا خلکو اغستې دي او خو د جلسې کې دغه لپاره خو بیا په جلسه کې چې کوم دی د دغه پیسو زور هغه رنګه ښکاره نه شو کومه رنګه چې په دې جلسه کې د هغوی نه توقع وه چې خلک به راولي هغه کې بلکې د پېښور تعداد کم و او د پېښور نه د یو مخصوص ضلعو تعداد سیوه خو د نورو ضلعو عمومي تعداد ته څنګه چې تمه وه هغه رنګه د پاکستان تحریک انصاف هغه غټه جلسه او ونه کړلی شو تعداد چې کوم د پاکستان تحریک انصاف په خپله مني چې موږ سره کوم صحیح اوس که موږ په وجوهاتو راشو ړومبی که موږ په دې نظر یو بل پلیز زموږ بعضې ملګري دی وکړي چې یاره دا سونو چینل دی دا زموږ مخالف دا کړي زه صرف د سلمان اکرم راجا ویډیو کلیپ په خپله دی سلمان اکرم راجا وایي چې په جلسه کې تعداد ډېر کم جلسه د بد انتظامۍ ښکار وه هغه دا هم ویلي چې بوی مسله وه ګندونه پراته وو ځای نه و صفا شوی نو د دې وجې نه په خپله دا مني د پېښور صدر عرفان سلیم په خپله مني چې زموږ تعداد کم